سیدو شریف اسپتال کې د سوات نه صوبایي اسمبلی غړي او ډیډک چیئرمین د کلین اینڈ گرین پاکستان مهم باقاعده پرانست وکړه. په دغه مهال د صفائی ادارې ډبلیو ایس ایس سی اعلی چارواکي او د صفائی کاروندان هم موجود ول. د صفائی په موقع په ځلاکیم د میډیا سره خبرو کې وویل چې دوی به د مینګورې ښار صفا سوتره کوي او دې ترڅنګ ځای په ځای به د وزیر اعظم عمران خان په وینا ونې هم لګوي. ان شاء الله تعالی مونږ به چینج راولو، مونږ به د مینګورې ښار دا کنټینیو ساتو. ډبلیو ایس ایس سی چې کوم ده دا زمون سره سی او سی ولړ لے دا چیئرمین بورډ ولړ لے دو با د نن نما تی توکل کنټینیو به سٹارټی کم مغبره زمنګ زنګلی دی ابم کټ کای اگې کې بخولی بوټی نه اله ابم سپا کای نالی بس سپا کای روډون بس سپا کای ان شاء الله دا کنټینیو روان. په دغه مهال د منګوري سپای کون کې ادارې ډبلیو ایس ایس سی مشر شیدا محمد ویل چې دغه د کلین اینڈ گرین پاکستان په سلسله کې د اسپتال نه علامتی سپای مهم پرانسته ده. دوی به د سپای دغه لړۍ جاری ساتي. نو میونسپل ویسٹ مونږ خپل کار اسیم کو په خار کې ډېر حد تر صفائی راغلی ده او اوس دې ترې میاشتې کې واه باقی هغه ځایونه مونږ صفا کوو چې کم ځای ته مخکې مونږ نیو رسېدلی. ان شاء الله دا بدې کې جديږي. د چارواکو تر مخه کلین اینڈ گرین پاکستان په لړ کې به په ټول سوات کې په کرونو نوي ونې لګولې شي او دې ترڅنګ د سوات په ټولو حلقو کې به د صفائی مهم جاري وي. د کیمرامین مهر لیشا سره نیاز احمد خان، مشرق ټی وی، سوات.